پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو خوگو او قدرمنو اور دن کو ز سید ماجد ایڈوکیٹ دے نننی برنامه مرست سرستا سو خدمت کے حاضر ہیں. گرانو قدرمن کو اور دن کو مرستا دا دا پیغام ٹی وی یو پیغام دے دا ٹولو دا پارا چی دا مرستا دو رقم تا دے. یو رقم دا دے چی مونگا دا خلقو چی کم اقتصادی مشکلات او ستونزی دی پدی کے مونگا خلقو سر مرستا او کمکو کو او بل دا دے مرست سخا مونگا زمونگا چی کم قدرمند لیدون کی اور دن کی دی آگوی دا غو گوری او پدی خبر باندی آگوی هم تشویق شی او آگوی تا پتو لگی چی کم حق داری دی کم غریبان دی کم ضرورت مند دی آگوی چا تا کول شی چی آگوی خپل خیرات او زکاة ورکری. نن پدی برنامه کی بمونگا دا پیغام پختو ٹی وی لخوا هم دوی سره مرسته کو او بیا با پسکرین باندی تاسو تا د دوی نمبر هم راځي او د پیغام ټي وي نمبر به هم راځي. که څوک غواړي چې مستقیم دوی سره په تماس شي نو دوی کولی شي دغه په سکرین باندې راتلونکی نمبر دغه د ځان سره ثبت کی نوٹ کی او دوی سره مستقیم هم مرسته کولی شي. او که تاسو غواړئ چې مونږ د پیغام ټي وي له لارې مونږ دوی سره په تماس شو او دوی سره مرسته وکړو نو تاسو کولی شئ چې په سکرین باندې د پیغام ټي وي هغه شمیره هم ځان سره ثبت کړئ او بیا دوی سره تاسو یو کانٹیکٹ یا رابطہ ساتل شي. گرانو خوږو قدرمنو اوریدونکو چې څنګه ذکر وکړل شو چې مرسته چې دا د اقتصادي کم مشکلاتونه دي په دې کې مونږ دوی سره مرسته کوو نو نن چې کم یو ضرورتمند زمونږ ورور د دې انتخاب مونږ کړی دی دا هغه نوم دی ملنګ جان. مخکې له دې چې مونږ د ده تعارف یا دا مونږ تاسو سره معرفي کوو زه دا ویل غواړم چې د دوی انتخاب کې مونږ ډېر په مشکلاتونو سره مخامخ وو ولې چې چا به هم چاته به هم مونږ دا خبر وکړه چې د مرستې په طرحه باندې مونږ دا غواړو چې د دې په لاره مونږ نور خلک هم تشویق کړو موټیویټ کړو په دې خبره باندې او بیا به مونږ ستاسو عکس او یا په فلم یا په ټي وي کیمرې کې به مونږ تاسو راولو نو په دې باندې چا آمادګي او رضایت ورنه کړل شو او ډېر کم خلکو رضایت ورکړلو ولې چې تاسو ته پته چې زمونږ د پښتنو چې کوم کلتور دی دلته کې څوک هم دا نه غواړي چې مونږ سره دې څوک مرسته وکړي او بیا دې زمونږ فلم جوړ کړي ولې چې دلته کې ډېر داسې اورګنایزیشنز دي سازمانونه دي چې هغوی د مرستې په اړه کې د دوی نه سو استفادګي کوي نو په دې خاطر باندې دوی نه غوښتل چې مونږ د دوی ویډیو فلم جوړ کړو خو بیا هم مونږ مجبور اوسو په دې خبره باندې چې مونږ نور خلک هم تشویق کړو نو دې لپاره مونږ ډېر مشکلاتونو سره مخامخ وو بیا هم مونږ یو ډېر ښه او ډېر ضرورتمند حقیقي چې کوم حقدار دي هغوی خلکو انتخاب مونږ کړی دی په دې کې نن د ضلع کوهاټ شریف د اولیاو او د شهداو ځمکې کې د دې کلی د جنت خیلو په نوم باندې په دې کې داخلي چې کوم موزه پیرخیل کې دغه کس مونږ انتخاب کړی دی ملنګ جان چې دی د اوو کالو چې دی یتیم پاتې شو او بیا د دوی نیا چې کوم دی هغوی به دلته نینې پخولې او بیا به د دوی خپلو ماشومانو تربیت به کولو او بیا متاسفانه بدقسمتي دا وه چې دې وخت سره سره چې لویدو نو د دې په ژبه کې هم فرق و خبرې به هم صحیح نه شوی کولی او بیمار به هم و او بیا د دې په اولاد کې هم هماغه مشکل دی چې دوی صحیح خبرې نه شي کولی او بل دا چې مریض هم دی او غربت هم دی ورسره او بیا د دوی په خپلم د چې کوم د لاس رړه چلی دغه کارونه کوي دی
ورځ کې او دا د دوی کور دی چې تاسو ګډوځي هم ګوره دغه د کور حالات هم تاسو ګوره او بیا چې کم د دې ماشومان وي هغه به خلکو کرا کار کولو او بیا دغه د کور ضرورتونه او خرچ او دا سيزونه به مخ کې وړل بیا د دې چې کم یو لور وا هغه څورلس کالنه جنې خلکو کرا به کار کولو یو ځلې خپل چا کرا کار کولو نو هغه وګرځیدا او خپې ماته شو او بیا د غربت په وجه باندې دوی دا غوي علاج هم نه کړل شو او په وخت سره سره بیا یو څو میاشتو کې داغه چې کم خپې د غړو کې ماتو ناغه نه کانسره لګیدو او بیا په کال کې د نن هغه وفات هم شو چې دا د دې کم صدمه هغه تکلیف ته هغه دا ټول کور هم ځان سره تکلیف کې کړی دی نو راځي چې مونږ ملنګ جان سره خبرې وکړو ملنګ جان په خیر څنګه الله خیر جو ټیک ټاک جو بس خیر جو ملنګ جان تاسو وایئ چې تاسو د څو کال وایئ چې تاسو مونږ زه ورته پاتې وم یو کال وم او جنگ را او شروع زه مو نیک الله او مرشوی لانی کنده جوړا کړو مورچا څنګه جا پای ډوب کړم پځه جاری دم او بیا مور پاسا کړم بیا مور پاسا کړم بیا ما ما زمړي ما هغه نه با با ما مور مړاشا بیا سکل ستا مور مړاشا نو ستا پلار تاسو به دلته بیا څنګه دا جون تیرولو نو بس هغه وی بو وخت ورو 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 په شي نو بیا کړه هغه شو ما پلا را کوه خسرو دا کړي ولا دا ملنګ اوس خیر نه غواړي ما زه خیر نه غواړم لا نه غواړم نو لا سره کړي ولا مو نه او زه پر لا نه سي کې بوا کوم او دې لا سم او ځګو او ټوک ما خوري دا وي نو ما دې ما دې څه کوي نو اوستا ماشومان سو ماشومان دی یو څو کارونه کوي ندی می دا پله سو کار کوي او څه کنه ولاله یاره 4000 روپیه کوي نو 4000 روپیه چی شي نن زبا ټیمو نه کی ورو ټیمو نه کی وڅو کو او څه کوم غستا لور به کار کول خلکو نه یادو کار کول هغه درې سو روپیه مې شوې کولې زه شوې کولې په سیا به هغه څلون مې پاتې ده خوګان شا نو ما کله خراب شه بیا ما ته پېښ کړو دا والا نو ما به هم کولو کومو دا لا و هم نه و وی کله نه نیم پټو او وځو کړو ای دا هم نه لا بس ملنګ مای بجی بس دګی کی به ما الا غس یو بل یو بل یو بل موږ ستنه ګولین لا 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 نه پیسې نو شو یو بل خکری دي بس هغه غم لا ملان اس غتا دي مختا وی درسي نه ورا وا خپل کرا شا سور عمر نو نو عمر زورا څورو په پنځلس سوالو سوالو بس سوال وراوه هغه کور ولا سره ان نو سوال وکي ایما دی او چا کرا کوي او ما د سوا مرشو هغه بچو ایما یو د ازوی وځو کور هم جوړ شو دا هغه ازوی خځه کرونه کولو دا مې د ستر مې د ادا د سپاګو د سپاګو ولا ما سوال بس مې راغلم یو بلې ته نه کې پورته مې لاله کوه لا وې زه ډېر غریب تره کیس نشم کوه کیس هو کوم زه ورو ته نه ستما دې ته نه وي هو کیس هو کوم مې لا وې روز خراب دې نه ګورم مخته مخته رتي مشواشي هغه جرا هغه دې څو چیرې وېلې او را ما ته خوب کې راتي ابو ما بچګه او ابو ما ولا مرون ولا غره بچي زسو سو ای ما ته کی هغه ما تا ته وکړو اوس تخپلم د الرجي مشکل نه دي دا وو نو په اوس غېږه
دغه د دولتي سرکاري چې کوم ادارې دي دا د خلکو د کومک د پاره مرستې د پاره دي او که چېرته دغه ادارې صحیح کار کوي په خپل طرح باندې چې کوم د دوی کارونو مسؤلیتونه دي نو ګرانو کتونکو مونږ ضرورت بنې دغه خلکو ته چې کوم دوی مرستې کوي ولې چې ګورنمنټ دغه ادارې د مرستې د پاره جوړې کړي د خلکو د پاره او د خلکو د کومک د پاره مرستې د پاره د خدمت د پاره نو دغه پروګرام سره تاسو صرف دا نه ګورئ چې مونږ یو پیغام یا د مرستې دوی سره اقتصادي مرسته کوو بلکې د دې پروګرام په لاره باندې تاسو دا هم ګورئ چې د دولتي ادارې څنګه کارونه کوي لګیا دي آیا دوی نه خلک مطمئن دي او که نه دي دوی خلکو ته سروسز او خدمات ورکوي او که نه ورکوي څنګه ورکوي نو دا تاسو ته ټول پیغام درکوي دا زموږ د معاشرې ټول یو عکس دی یو ترجمانی کوي دغه ملنګ جان چې دی دا صرف د خپل ځان نه بلکې دا د ټول د غریبانو د ضرورتمنو ټولو ترجمانی کوي لګیا دی چې موږ که سوشل میډیا باندې وګورو دغه کم د سرکاري او دولتي کم افسران دي دا موږ وګورو او که موږ چېرته سیاستدانان وګورو د دوی فیسبوکونه موږ وګورو دوی واټس اپ موږ وګورو دوی ګروپونه موږ وګورو د دوی عکسونه موږ وګورو نو موږ ته داسې ښکاري لکه دغه پاکستان نه جنت جوړ دی هر څه حل شوي دي اوس هیڅ مشکل نه ده نشته دی خو که تاسو راځئ حقیقت ته وګورئ نو دغه ملنګ جان دا زموږ د معاشرې یو صحیح ترجمان عکس دی پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست گرانو خوگو قدر منو کتن کو تاسو ملنگ جان او دا خبر وار دی دا د ملنګ جان خبرې نه دي بلکې دا د معاشره د هر یو هغه غریب خبرې دي چې کم د پاره زمونږ سرکاري دولتي او نه دولتي ادارې کار کوي فاوی نظمون خلک څنګه خوشحال دي او څنګه هغوی سره مرسته کیږي په دې باندې دا ټولې خبرې زیر سوال دي د سوال لاندې دي چې موږ په خپلو وګورو چې دا څنګه پیشرفت شوی دی څنګه رشد شوی دی او څنګه تغییر راغلی دی او څنګه پرمختګ شوی دی موږ ملنګ جان ته په دې وخت کې زمونږ زړه غواړي چې مونږ دې سره ټول کومک وکړو د دې چې څونه خرچې دي دا مونږ په خپل سر واخلو خو داسې زمونږ نور هم ډېر وروڼه خویندې شته دي چې هغوی هم د مرستې احتیاج لري محتاج دي هغوی ته به مونږ کوو خو مونږ دغه سیز د خپلو کتونکو ته پرېږدو چې کم خلک غواړي چې د ملنګ جان سره د مستقیم په نیغه باندې خپل مرستې وکړي نو هغه کولی شي چې زمونږ سکرین باندې چې کوم د ملنګ جان نمبر راځي دې سره مستقیمه مرسته کولی شي او که نه نو د پیغام ټی وی
د پښتو ټل ټي وي چې کوم هغه نمبر تاسو ته په سکرین راځي هغه ځان سره ثبت کړي او تاسو کولای شئ چې د پیغام ټي وي لخوا تاسو خپل مرستې دوی سره جمع کړي او داسې چې کوم ضرورتمندي دوی ته ترلاسه کړي. نو نن موږ د پیغام ټي وي لخوا ملنګ جان سره په دې وخت کې د لس زر روپو مرسته کړو او تاسو نه هم موږ امید ساتو چې دې کې تاسو هم یو د زړه د کومې نه په دې کې شرکت وکړي او په دې کې تاسو حصہ واخلئ او برخه واخلئ. ملنګ جانه دا د پیغام ټیو لخوا یو لس زر روپۍ تاسو ته ډالۍ دي چې په دې باندې تاسو خپل علاج هم وکړي او په دې باندې ستاسو او د ستاسو د ماشومانو په مخونو باندې لږ داسې یو خندم راشي چې دا د چا لخوا دغه کومک دی هغوی ته الله پاک اجر ورکړي. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو همدې سره د ننني برنامې وخت هم اختتام ته رسی او سید ماجد ایڈوکیٹ ته اجازه ورکړي. د خدای پامان. خدای مې سپرلی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ملک یاسر اقبال ایڈوکیٹ دی. زه د پیغام ټی وی او سید ماجد ایڈوکیٹ شکریا د کوم چې مونږ ته موقع راکړله چې بای چیریټی چې دا ډیر یو نیک کار ده او دی باندې تاسو یو بل سره مرسته کوئ او آن گاونډ کې خپل کې یو بل سره صدقه خیرات کوئ او مطلب دا چې دا د اسلام شان ده چې تاسو رمضان کریم کې یو بل حال او حقیقت نه خبر شي چې غربا او مسکین او محتاج باندې تاسو صدقات کوئ چیریټی کوئ چې دې سره بامی پیار محبت هم زیاتیږي او صدقہ چې دا بلوان مرکی او دا مسلمان حفاظت دپارم ډیر خوشی ده او دی کې دا مو بنیادی اسلامی حقوقو کې ده چې تاسو یو بل همسایو پڑوسیانو حتی کې اقلیت هم تاسو خیال وساتئ چې کم غربا مسکین محتاج وي. دا مو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی باندې ډیر زور لګولی ده چې بای تاسو صدقات خیرات کوئ. ما دا پیغام دا چې تاسو پیغام ټی وی د لارې هم تاسو مرسته کوئ شي او بخپلا مرسته کوئ شي. دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرسته مدد ستاب مرسته کړی حد پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکونڈو او مسکنان سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی. کتا سو هم د داسې خلکو مرسته کول غواړي نو زموږ سره په دې نمبرو رابطه وکړئ.